کم ٹوسے دے مشاو پہ شروع ٹوک چھنا تاریخ تے 19 اکتوبر 2024 سٹرڈے دا ٹیم دے سبیا 9 بجے گلاب حسین سنو پہ حجی رحمان اللہ محلے ترکان خیل تے دی نکو پروگرام دے بس سلیکٹ دو ریکارڈنگ کو نظر اپنا گلے حسین ٹولی پہ دا ڈیٹا مبارک باد ویڈیو گرے ویڈیو سے لائک یوٹیوب چینل سے سبسکرائب کرو شیئر سکی خیر صاحب بس مسلم یور ٹیم کے خیر صاحب دے گلاب خیر صاحب دے نکو خیر صاحب بس اپن مقرر تم وقت پہ بن گئی بس اللہ تعالی دے اے دے جوڑی وقت ورا کی او اللہ تعالی دے فرشتو دے ہمیشہ دے پورا آمین شرا اوسے وی اوسا او دے دے کہ اپن دے کو جو تو کرے ورا سمرا دی اٹول کا سپیشل سامان دے ہم نو علی صاحب خیر ہاں بڑی کیا اوئے گڑگڑا ڈاک سر پٹی جی خامد ما دے غنا ویڈیو نا ویلا لگا او دے خود ٹیم کی سکرین ٹیم خود جو کام والا خیر دل نہیں کہ مو سما غاش کنا چین شو بدا موسم مسلا لگا ہاں موسم بدل بدل گرمی دے یخنی دے بس وہ کہ نہ دے اصل کہ بدل موسم چینج ہوئی او دے کہ چینج کی خوب زال دا گڑا گرمی خوب لے گزار اگلی تھی ہاں اج خیر کی مخ کی نور او بس مو سرا اس انشاءاللہ وہ سرا اس وعلیکم السلام دیرا منا اچھا خیر دی بس رول خیر سے کہ مالے تر کان کھیلو تا تیرا بڑا ون ٹی جی انشاءاللہ مشروں میں لوڑ دی ہاں ما سنگے ہاں وعلیکم السلام سنگے اخے جوڑے بس دو غلام نہیں کو دے ہاں او انشاءاللہ بس لاس صبح جی کی دن نو اگے سب انشاءاللہ بس تو رائے کو لو کون خیر بس کی نزو دے انشاءاللہ اللہ بخیر سو آمین آمین اللہ دے تل دغه سے خوشی ہے مست دے آمین السلام وعلیکم السلام خیر دی میر بولیما ہاں سنگے دا راغلی او سنگی جان بچا شی ٹک ٹاک یاد تے خیر اللہ باز او نن خیر سدی ترکڑو نو دے کلو بوسین کلو بوسین نانی کو دے نکو دے او یاری مبارک مش خیر سر غلی خیر اسا والا تلا دے بخیر خیرت سو کی آمین والا تلا دے دور رشتہ کامیاب کی آمین والا تلا دے طول رشتہ کامیاب کی آمین والا کون دی خدا پاک نور مخ کی کامیاب کی مخ دی خدا پاک در خیر کی او مو تر اپنا سی سمرا خپل ونی دی او تر ایڈوانس مبارک شاو دیرا منا او بچے تول دے میر بونی جتر ونی دیرا میر بونی خوشالو جے خیر دیرا منا خیر ا ورپور کرا ورسی دے خیر صاحب اسا زری کئی خپل دونی را وستو کون دې دې سامان دې کو مان ولا کنا ګول دې ته ویلو مټي مان هغه چې دې دې راول اپ کې خو اسا نه بډې ګول په ګوډي پرتا دا لوټر دې نسې کې خبره ها په دې مو دې خوله نکو دې بس یار باب دیورو رو دی آقا فرین هم آقا گلوب و شیر گلوب دی رحمه دو زیب دی رحمه دو زیب زبیده حالا دو بخیر بکن بس مو دی حالا ما باقا منسی هم بکریا حالا تنا دی خوشو دا باسو دی آمین آمین سبای نکردی جان دی او پیر پیر دولی دا اما تر بطور کرد دا خبار دی کسو پا دیکو که مو دی پوت دی او دا پا دی نیر که اما که بس یا دوست پا دی کیجی تو درست اما دی بیجازت دی مول دی دی بلکل اما مال مرور دی پور رو کری کیجی انشاءاللہ اما که منا شهر باب شورا شورا دی دا خطرانا اجا خورای دا گوا پا ټول کې دې مو خبر ده ډیر مننه خیر اوسې بس او دا ویډیو نو ته شیر کړه بس موږ ته راګو بس دا دینه ورته مو شیر وته یو ګلوب حسین رول صحیح شو ډیر مننه الله کرو تا رول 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 ودر دو بس خیر سره ګلوب حسین پروگرام دی نیکو راغلی وته خیر سره ټین کوي ښا ګلابو السلام علیکم مو طرف نه سمره خلک شو ویډیو ګون پوری کبه کلی کی کلی نه بار ویه غټول د پهله نو سلام علیکم سلام ان شاء الله عزیز خیر سره نن چکم دی ایمو نیکو پروگرام دی خیر سره مو تاسو څنګه پرون ویلو هغه کلی په تاسو غتلی ویډیو رته نو غتلی دی بالکل ا لوړ دی پر چکم دی مو پلار بجنی کو بس الله دې بخیر وکي ولا دې دوه خوشاله تل رولي ولا دې سره غمو نو وسوتي او الله چکم دی یا الله بس چکم سمره خلک مړي دا ټول دې په یو بخي ان شاء الله خیر سره اوس په پوکان پلاس بجو خیر سره مزه نه راونګي وي ان شاء الله سي او به کوم دې سبا وي کور دې نو هغه په درې بجې خیر سره مين دي وي ان شاء الله پیر پر به ان شاء الله په درې بجې دوله وي خیر سره نو پرون میلی اوس به یاما چې کا مطلب ایمونه سوق داسې تنون پوتي وي پوښ وي نو هغه دې خیر دې دې په تو خبر کوم اده روشي او تو ډېر مننه تو ډېر ډېر مننه میر بولی اځو بس مټوی را ورسېدل ها څنګه شپې کا اځو بس مټوی را دا به ټاکسي پیږي اره دې نه کوو کله وشه ماترو یا ته واپل شه ته څه کیږي دا دلته څه شي ته ویني ها ما څنګه شي خیر شي
السلام عليكم. وعليكم السلام. من خير السلالات بجي بلو بوسين خورتي بلو بي جاقي نكوه دي خير السا وبس رسوليشو وكودا مجال خيرت رسم يلمحون دا لارو بس جاقي دو سرين نكوه دي خير السا وعلا فاكي دو خوشالي وطا مختبره كي خوشي دالام سبزي دالام نقو بالام طول وطا ودي بلو بيم لتا طول تم براخشا الواسكي وعلا فاكي دو خوشالي وصشات سلام یو تاسو ما زما تر اقبال ګروپ دا تا مو تر پنا مو دې په لټر پنا دیوتا د عمرې عمره کیو کیر کی تر سره مونږ چې دا نور دې عمرې تا وګرغلې دې نو دې شو په دې چې دا خپل دې ورسی دو مالای دو عمره تا قبول منظور کی امين امين مالای په ټول مېربال شي عمرې تر پنا ته عمره کی دې عمرې ډېر ډېر ویل کا او سوت لوړ دې روان دې هغه له خیر سره ورسی امين امين اقبال ګروپ دا ټول ته ډېر السلام علیکم وعليكم السلام ورحمه الله ہاں ماں کٹکا رکھ لے خیر حسن السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دل اپا جے بالکل ابو بدر بن حسین دا غالے نکول دے خیر حسن ابو حسین رو دے بس نہیں تے پھول تے خپل کتی سن دی اپنا ہے بات سن دی بڑا اچھا جڑا منا خیر حسن شور اور جوش خیر حسن بس سن سے خاص خبر کرتا ہے یہ بول کو سفر تا دوا سلا وعلیکم السلام وعلیکم السلام جڑا منا کوٹھا ہو جے بس کسان جام دی مالیا تک وعلیکم السلام خیر ہے ٹھیک ہو بس کل اول مصبوک ریڈیو سلامونا وعلیکم السلام گلاب اور اگر نکو پر زوم دے خیر ہے انشاءاللہ وہ اگتا رہو دی او بعد پر کرے پر خیر ہو امین امین کل برادی میں کو پس گمون نہ رہو دی امین او بس یہ بات کر بول کر دے تو برکی او بس ریڈیو سلامونا وعلیکم السلام جی میرے بھائی نظر علی سنگھ جی ہے گلاب نکو دے اللہ خیر سرو کی تو بس راو شو مالی تا کرسین راو دی بار بازار سیٹ تا خالق رجا ما دی شو کوکن خالق دی رشت دی جید ما سی کیپ ٹوک موسیقی
لو كنت قاعد بزور ترى وديو خير أسا. بلوبا. أنا بادي بس كان شيء واجب بنتي كذي بس بعها ده شو تقول إذا أنا نو كده بزور تقولنا شيء جو بنتي يجي. لا بس جانش فاهم بس كوننا بندش يعني لكي إذا أنا جانش فاهم أنا أقول لك نشاد بندش روسي. هرديمي. هرديمي. أوفيشال. سانجي. زمان علي أوفيشال. أوفيشال. هو زمان علي بس علي آمين. شي بادي. كاميرا بسر جايو بي نہیں کنا لكن ماشي أجيت ما، سنجي شيء. كذي تقولي. تيك توك لا بازل. أمازة دي سيدي. زمان دي. كذي لا بازل. بيكول خالد. سه ورا. إتو. بيتا. بتو كاتا. أنا ور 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 ورا. جو خبري كا. أو كا ها. كيف شو اليوم يقولي ما خوش والله بس خير كذي. تو بس محلے نام مرسل گرہون خیر زمر کی مسو امیر جان خیل علام آبادی اور زیت ہے لیکن بلنج کو کسی سنگی خیر سرول جی مزید دس خبریو کو نما گڑی دی ایک کپ دے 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 ماں ائی تو پرلے تو مرتا تو او پرتے جی انا جان خلو سيرت راو شو بس خير دلتكي روسو انا كور كونستراكشن هاي دلتكي تو كور شو دي اكون لا لو كنا بس برونج سيت بندي راو هيك اصلا بس راول سيدي خير سيدي دوني كوبي كي ان شاء الله دوني زيو تبو يقول لي
عشان رضوان الله خان. انا دايما لورد اسم كل شيء كان وعليكم السلام خير هذا بس روبوت من خير صح ها شنگ لوري بس شيء كان خير خير الله سنجي خي تيك توك درو سنجي لگا وڑی کے نہ بس گنی ما دی اوشل کا دینوستی ہاں سنجی دا گوبا دے گلوب دی گلوب ہوتا دے خیر اسا گلوب دی زوی گلوب دی گلوب ہوتا دے گلوب دی گلوب بول دے بس ہوئے شیر پہ کبھی خیر تو چې ټنګه کې د بابو طرف ته تللی ډیر خلې دلې پاشي وي په سکول ښه اوسه تو چې ټنګه کې د بابو طرف ته تللی ډیر خلې دلې پاشي وي په سکول تو چې غتلې ډیر سن ته سدي ولاړو مدیدن ته خدای نه کتلو ما غم جن ته ډیر ته چې غتلې ډیر سن ته سدي ولاړو مدیدن ته خدای نه کتلو ما غم جن ته ډیر د کلی پیغله د سره وی ډلې ډلې او ډیر خلې دلې پاشي وي دلې زبردست عمر متیر شو بازارو کې بل په مینه تو پاسو کې ودلې لري اشارو کې سخر مخم خولم استاد کو ترشلی زبردست ډیر خندې دلی پاشي دلی پاشي اسکو چې سول رمضان کې وینا قوم بزد استا سمینا کوټلی کلان پزل کمینا ډیر ښه ډیر چرته بو او استاد خو یې سوي غزلی ډیر خندې دلی زبردست نو با ټول ته مبارک شه ټول مبارک ټول مبارک شه دا سیل دې کا مست کا سیل کا وکړه بلغه کی ګول نن ته مدو سلام علیکم سلام علیکم ټول ته مبارک شه ډیر مننه ډیر دې مې په خوښه ولا شي ټول مبارک شه هلا خانا سنگي ٹھیک ہے نا ہاں شدہ فی حرکت کرو اگلے السلام علیکم السلام علیکم سب دو اگر کی دو میا دے اتر کر خیر لو کو دو دے بیا یا دو وتر نا غار کو دے ولا حسین نے مولا تر تو السلام علیکم وعلیکم السلام رو تو دے السلام علیکم وعلیکم السلام تعال کو خبر دی نہ منا ہاں رو گا سنگ جی السلام علیکم محترم مدن برنو کا دعوت سلام علیکم سیاق جو اب مولا دی یار مفتی عمر لوگ ہیں ان کو دے یار مفتی راجہ ہیں خود ہی آرام کو منسے سے دے جو بھی دو مولا جو بھی دو مولا جو بھی دو کام یوں کی ساری نارو دی بھی کی تو کرے کہ میری پر جو ہم بھائی
اجوالي شيء حاجي سيبا روال شيء دي خير اسا سلام عاشي السلام عليكم وعليكم السلام مدرولو نان دي خير اسا دي قلوبا دي نيكوو پرگرام دي ترکرانو دي عربو پورو والي سيبني منا قلو تيمي وشو قبا اللي چه واقع چه بده سلام بخير ساوكي آمين آمين بس سلسلہ کے رغلی ادر تکی امین جار خير اتا بکور کے غوزی ٹوچارونی ہو خیر ہے وہ بالکل بالکل مثلا بخیر سعود کی ہوئے غیسی میں پیملے دی گوری سو میں رون دستان بار اگر ٹولو تم برکی بھی کہو دعوا سلام علیکم سلام علیکم سلام دی رہا ہم خیر دی بچارو سے کبھی پری فابر یا پیشی کن وہ روش نہیں پیدا سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم مرطول عزیزانو تا تواصل و علیکم السلام دیگه بولی اتا نی دشه دوا جن دیا
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم شاید نسرین جدا دا علم خان سے بھوٹا پدی اور بھی پدی نامہ پدی شاید تاسو پہاظر گواہانو شریف محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرا سعیوز دا پندلہ شکلو سنا مہر اور یو دکان شب قدر پہاظر گری جن گواہانو تاسو جدا بسین جدا دا رحمان اللہ سے بیدی تاسو تتور کری وار مکان شاید نظری جدا لمحہ سے بھوٹا بڑے چھوٹے بڑے نعمت پر نمشتا ملا حسین سے وہ پائیوان تقریبا کا شکر و سنو مہر شریف محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سرا بڑی حاضر گواہان ہو اور لو دکان بس شکر قدر دے لیں راس الاخفتان کا فارا دا شاید نظری قبل قروا قبل مکر اوشو بس خیر سا غلاب حسین سونا پہ حجی رحمان گل مرحوم راڈیو پہ مالیا تھا کان خیل میں اپنا غلاب حسین کے لیے غیر مبارک باد Ah, la bola va. Va fuori.
توسو بارك شما بدي انا ماشي سنگ شي سلام بختورتو بيتي رن بوني بيچ بيش لقاعد يا بس بخير بس ولا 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 ولا
وعليكم السلام. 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 او اصلا مستور ما شیخ مشو تو دي خدمت دير دير من دير من والا كونشي او طولتا بي بي السلام عليكم وعليكم السلام دير من بس مي بيزاتو ني شي كتر بيزرو چي دشي غشلا بو سي مخمشا علا پمو